حضور پاک نا د مکی خلق یو ځل مطالبه وکړه وی مونږ له یو معجزه دا سرا کچې هغه زمونږ د خوخي وی وی هغه څنګه وی هغه داسې چې مونږ او تناس یو او د اسمان نه یو کاغذ زمونږ په نوم راشي د خط مونږ وته ګورو چې د اسمان نه را روان دی او هغه دا مونږ په نومونی مثلا د ابو جهل په نومې او خدای وته خط رولیږي مونږ ګورو چې خط دغه ځای نه را روان شو مونږ له راورسېد او په هغې کې لیکلي چې دا د ما پیغمبر د ایمان پرې راوړی نو حضور پاک یو ځل لکې داسې راغلی یاره که دا معجزه ښکاره شي خدا قوم به مسلمانان شي الله وی دا خو د بې عزتۍ خبرې دوی کوي د دې نه مخکې د موسی علیه السلام قوم څومره خطرناک سوالونه کړي موسی علیه السلام ځان سره قوم بوته کوهی تور ته تورات یې راوړوي دا خدای راکوي نه منو هغه قوم چې د هغې مخکې فرعون خدای تباه کړ هغه قوم چې د هغې په مخکې د فرعون لوی لښکر خدای په دریاب نوستې نابود کړ هغه قوم چې په دریای نیل باندې خدای پورې ایسته او خدای ورته په دریاب کې لارې جوړې کړې او هغه قوم چې په سترګو به ورته من او سلوا راتلل ترنجبین او ملزان او سیسې به ورته راتلل هغه قوم چې په وادي تیه په لوی میدان کې به په سر د ورځې سوری سره د دې نه هغې بعضې کسانو وویل نه مونږ بوځه چې مونږه خدای راته وایي چې او دله ما کتاب ورکړی دی ښځه ډېره ښه ده دا به مو کړو فرمایشي معجزه مونږ غواړو داسې نو موسی علیه السلام کوهی تور ته دوی بوتلل وی الله دوی سره څو خبرې وکړه ورته ووایه چې دا زما پیغمبر دی او دا ما کتاب ورکړی دی نو دی بیا څه مست شو وی نه مونږ ترې خدای ځانو خیرین الله جهرتن چې مونږ ووینو فاخذتهم الصاعقه وانتم تنظرون نو یو مضبوط ګرس پې راغی یو تندر دوی کتل یو بل ته وساګانې ته ووتی الله په دې پوهېږي الله وایي چې خا که ته وله معجزه دا راوباسې نو زه یو نفق په ځمکه کې سورنګ وکنه او سلمن فی السماء اسمان ته پړوی خې جوفه نو که معجزه راوړې راوړه زه نه کویم دا معجزه دا خدای بیا د بیا کوي بیا به وایي چې ښه مونږ ترې خدای ځانو ښایي چې دا خط را لېږي نو خدای دې مونږ ته زمونږ مخکې ولیکي که دی ویلې وې ښه مونږ ترې خدای ځانو ښایي دا بیا به څه کوو دا خبره په ځای ودرېږي نه ودرېږي نو ما خبره دې پورې کوله چې معجزه دا د الله په خوخه او د الله په اختیار ده چې خدای غواړي نو اوسي چې خدای ونه غواړي نه کېږي یو وخت به داسې و چې په رسول الله مبارک به لوګې نارې تېرېدلې په صحابهو به لوګې او نارې تېرېدلې او په خېټه به یې کاڼي تړلې و کاڼي لکه یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم روت د غرمې په ټیم کې نو حضرت ابوبکر صدیق ولا مخه لا ورغی نو حضور پاک وته فرمایي ابوبکر دا خدا بار و تو ټیم نره غرمه کې خلق خوب کوي د کیږي دی وخت کې سکه نو الله رسول وی روتم خوب نراته نو مې کذا رسول الله مبارک وی نو دې مخ مبارک ته ولا لګو ګورم لک سات پس حضرت عمر په خلا ورغی عمر دی وخت کې څنګه روته بس عمر خو جذباتی و ویسے اب لوگی را پا مخکلیم خوب دناتا حضور پاک کو فرمائی المزمو گیم ما تم لوگا لگی دلی دا ویزے چیزو یو صحابی دی حضرت ابو الحیثم رضی اللہ تعالی عنہ ترمیدی شریف کی دا حدیث تے دا غب باخت لالا نو پا خوابا پا دی باغونو کی دوی سر دن نب خزا مسیدل بچی با مسیدل باخ کی بے باغ نبے دیوال تاو کلیم او دن نو پکی کوٹا وا نو ده سر خزا و سیدل نو چه دین ورغی نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر و حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما نو ده خزا نیا ولا تپوسو که این صاحبو که مرگری ده سشو اگی و توی تلی ده اوبر اوڑی دکه ده مدینه آمی اوبر مالگی جنه وی نو بعد کویانو چه ده اگی اوبر خواگی وی نو اوبر اوڑی خواگی اوبر دقه ده چه اغا ابو الحیثم رضی اللہ عنہ راغے او مشکی غالتا چولیو
نو نبی علیہ السلام تم ورتر غاڑاوت، حضرت ابو بکر تم ورتر غاڑاوت، حضرت عمر تم ورتر غاڑاوت، مشکے کے خوت او بے پہ یو سوری باندھے یو سادر یا بستر خور کو او درے وانے پہ کینو گورا دا سور وزو نار او اگیری موجزہ نخکار کی گی. ابو الحسم رضی اللہ عنہ لالو دا کجوری نے او غنچکی را پریخ کیو او نبی علیہ السلام تے مخ کے خوت، حضور پاک و تو فرمائل ابو الحسم تابا پکے منگل پخے کجوری را گنڈے کڑے وے نو گن گن چکتے والے رو شکاو وید اللہ رسول زما دا ارمان دے چی تاسو دان لخ پل پکے خواخے کے کہ پخے خورے کہ کچا خورے او بسر و توی نیم پختا چی کم ام خواخی او بیا چالا را واغشتا او ساروی والا لالو نو حضور پاک والا آواز ورکو وی لکه گوری تخو منگل ساروی لاله گڑا یا چیلی خو گوری ذات در دا پیو والا لاله نکی چی تاسو لپی کئی اغوی خوا نو چیلی یا گڑی والا لال که نو آغی پوخ که نو نبی علیہ السلام حضرت ابو بکر حضرت عمر اغا وخو خوڑلا او لک خوبی مو که او دا اغا مشک نیو بوس کلی پا کندول بانده نو سوی گوری دا سور وزو اوگی او نال او صحابہ دا سور وزی اگیا و نار چی پا خیٹ وی کانی تللی حضور پاک او فرمائل وی حازا من النعیم دا اغا نعمت تی اللذی تسألون عنہ یوم القیامہ وی دا دی نعمت با دا قیامت پر از خودی تا پوس کئی یخی اوبدی ما اون باری دو او یخو خوک سوری دی او خوراک در باندے خدای خوڑا یعنی قسم دی چی حضور پاک لخدای دا سی خوی ورکڑیو چی دا اللہ دا نعمت پہ دیر زیاد قدر کاو دا بے نوی چی دا خو ما دری وزی پسو من تا دا می میاش پس دا خوراکو من دا خو ما خیٹی پوری کانی تللی دی دا خو دا سی اوگیو منگ چی منگل دا غرمی خوب نراتا دا نعمت قدر بکے نو پویشو چی را دی سری غلام نشتا یوی خدر و یو دیده نو نبی علیہ السلام تو وطاوی وی لکا داسی معلومی گی لکا چی غنوکر خادم دی نشتا وی او وی چی ما لکلم غلامان راشی راشی چی یو دل درکم نو نبی علیہ السلام لچی یو دوا غلامان رو لیگل نو دی خبر شنو ورغی وی دا اللہ رسول تاسو ویلیو وی یو دا دوا غلامان دی اختر یو پک خواخ کا ایہو ما شئتا چی کم دی خواخ یدان لخواخ کا اغوی دا اللہ رسول ترہ لخوخ کا نو پیغمبر علیہ السلام فرمائل خدا بوزا دا میں پا منزلی دلے دے دا منزگزار دے دا پاکی بوزا نو خوگوری وستوسی بھی معروفا نیکی وسرکا و خیر و تورسا و گوانے مطلب دا چی وسرخ سلوک کوا خوراک ورکا و بورکا و کار پی کم کوا غصوتا مکوا و حیما نو لال خزی لے غلام بوتا وی خزی وی نبی علیہ السلام خدا غلام راکا وی راتے وی چی گواری خز سلوک و سرکاوا خزی سم راجی بخ خزا دا وی ایسا لیا وی دا پیغمبر علیہ السلام دا خبر مقصد تا منگ نشور سے دے علا بو ترسو چی ازادی کو دکا وی خز سلوکو کنو خز سلوک دا دے چی ازادی کو سر پی خپل خدمتو نا کوا وی ازا هو حر لی وجہ اللہ وی دا خدای پا نیم علا ازاد دی دا مرنی ازاد ایک صحابہ بدا سی دا پیغمبر مبارک پا خبر عمل کاؤ حالانکہ دا حضور پاک مقصد دانو چی ازاد ایکا دا اگا مقصد دا چی خسلوک کوا اگی بس خسلوک دا دے چی ازاد بیکو دا چی حضور پاک دا خبر اور سیدلا نو نبی علیہ السلام سوئی وی ارچالا خدای پاک یو مشیر ورکڑی خمشوری والا او خراب مشوری والا دا دے گور دی سلیل خدای دا سی خزا ورکڑی دا چی خمشوری والا دا حالانکہ پدی غلام کی خوڑی را فیدہ خدی توا اغیل بے خشاک روڑو اغیل سر بے خشاک نیماؤ اغیل بے خدمت کاؤ لیکن وینا دا پیغمبر مبارک وینا دا چی خس سلوک کا وراش آزاد بکو مونگا کو خپل خدمتونا نوی چی چال خودے خم مشوری والا ورکو نو دا کامیاب شو او چی چال خودے خراب مشوری والا ورکو دا بیکار دی خبر میں دی پوری کولا چی دا دی پا نبی علیہ السلام لوگی تیری گی او نہری پی تیری گی لیکن خیٹے پوری کانی تیری بل دے سے چل کے گی بل دے سے کے گی بل دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ یو سفر کے دے خوراک نشتا چا سر اشتا و چا سر نشتا بلکل اگی دی صحابہ حضور پاکو فرمائل کہ چا سر سوی روڑے نو چا یو کجور روڑا چا یو لپا ستوان روڑل چا دولا پی روڑل
اغه میدان کې واچول. نبی علیہ السلام مبارک هغه وړه قول ټولی یو ځای کړل، ویرا شی وړې ار یو تې لوښې ډکیا وړه، ار یو تې لوښې ډکیا وړه. دا معجزه شوه د نبی علیہ السلام. نو ګوره دا الله پیغمبر تړه کې واچي چې داسې کېږي، کله و تړه کې نه اچي چې داسې نه کېږي. نو معجزه دا د پیغمبر په اختیار کې نه، دا چې الله کله غواړي نو دا ښکاره شي، او که الله و نغواړي نه ښکاره کېږي. او معجزه څه شی دی؟ دا د پیغمبر د پیغمبرۍ دلیلی دلیل. الله چې د پیغمبر دین ښکاره کوي او غالب کوي، نو یو دلیل غټ دا معجزه ده. په ترمذی شریف کې حدیث دی، یو باندې سي راغی حضور پاک مبارک ته کېناست. نو نبی علیہ السلام د ایمان دعوت ورکوي لکه مسلمان شه. هغه ورته وایي ستا د پیغمبرۍ څه دلیل دی؟ نو نبی علیہ السلام فرمایل وی کدا اونې دې غونچک ته اشاره وکم، او دا دې ځمکې ته راښکته شو، ځمکې لره ورسي، او بیا وته اشاره وکم او خپل ځای له واپس ورسي. او به منې؟ هغه وی بالکل بالکل یې منه. دا اوس معجزه شو. دا اوس الله اړه کې واچې حضور پاک ته. د انسان دړه او د خدای په منځ کې ډېر مضبوط تړون دی. ته به نه خبره اوس تاله ته به خبره راغورځولي. نو که عام نیک سړي ته ړه ته داسې یو خبره راشي، نو کشف ورته وایي، الهام ورته وایي. او چې پیغمبر ته راشي د هغه د وحي په ذریعه راځي، هغې ته مونږ کشف وایو. پیغمبر ته هم کشف او الهام کېږي، خو زمونږ کشف الهام څه یقیني شی نه دی، او د پیغمبر کشف الهام وحي وي، هغه مضبوط او یقیني خبره ای. نو که داسې وکم او به منې؟ هغه وی او بالکل. نو حضور پاک د ونې غونچک ته اشارت وکړه، نو غونچک ځمکې لره ورسېد. نو بیا وته اشارت وکړه، نو واپس پر ځای لا ورسېد. بس بانډیسي چې دا معجزه وکړه واقعي، نو بانډیسي کلمې شهادت وی خدای پاک مسلمان کو. لیکن ډېر خلکو د حضور پاک معجزې لیدی دی منلې نه دي، خو چې غوښتې دي او منلې نه دي، نو خدای تباه کړي دي. دکه د هغې دلې دوه درې مثاله درکو. ابو جهل نبی علیہ السلام ته یو معجزه راته وخا. څه معجزه؟ وی دا سپومه را لپه مینځ دوکا. نو څونه غټه خبره ده. او دې وخت کې نبی علیہ السلام په جبل ابي قبیس ته پاسه ولاړو، شپه ده، او دا ټول کافران مشرکان ته راته و دي. مطلب دا چې دا خو ډېره ګرانه معجزه ده، نو دا به دې ونه کړي چې نو مونږ به ورپسې لاسونه وټپو. فسادیان خلک دک کوي. د فسادي سړي مقصد د بل توهین وي او د بل سپکول وي. نو پیغمبر علیه السلام وی حکم داسې وي او نو نبی علیه السلام سپومه ته اشاره وکړه. نو سپومه په مینځ دوه ځایه شوه، نیمه د غر نه یو خوا شوه او نیمه د غر د پاسه وه. یو سم اقتربت الساعه وانشق القمر. قرآن شریف کې الله فرمایي وی دا د قیامت نښې دي، دا د قیامت نښه ده. چې وی کتل وی دا دی خو په مونږ نظر بندي وکړه، جادو دی وکړه، جادو نظر بندي وی ښه نظر بندي خو په تاسو کوم کنه وی او وی زه ستاسو کومې قافلې چې شام یمن خو یو خوا بل خوا تللې دي، هغوی راشي هغې نه تپوس وکړي چې دا صرف نظر بندي وه او په حقیقت کې نه ده شلېدلې، نو خو تاسو باندې مې نظر بندي وکړه، او که په حقیقت کې شلېدلې د نورو خلکو نه تپوس وکړي. نو چې قافلې به راتلې چې څوک میاشت پس، څوک شل ورځې پس، څوک پنځر ورځې پس، نو دې به ورته ویل لکه په پلان کې شپه قافله خو اکثر د شپې سفر کوي وي خی په پلان کې شپه خو هم ته ناشنا شې نه ولیدې. یاره وی نور ناشنا نه، خو دا سپومې په مینځ دوه شوې وه. وی ځکه نظربندي خو مې پتا څوک لر. یو جادوګر به نظربندي په هغه خلکو کوي چې میله کې ته کم خلک ګیر چاپېری، نو په لرو په کورونو کې او په خلکو نه شي کول. یاره وی ستا داسې جادو دی چې دا په ټوله دنیا چلیږي. ابو جهل د حضور پاک څومره لوی دشمن و، دومره لوی دشمن چې هغه د پیغمبر او د هغه مقصد سو مشری ختمې ده. کله مکی خلکو په نبی علیہ السلام ایمان راوړی وي او پیغمبر علیہ السلام خپل مشر ګڼلی وي، خو د هغه مشری خلا کنه، نو د دې خپل مشری د تلو د وجې نه پیغمبر علیہ السلام ته به تکلیفونه رسول. یو ځل حضور پاک په بیت الله مبارک ته ورغی او دې ابو جهل ول لرګی را خلاص کړل، او داسې پیغمبر علیه السلام له تکلیف ورکه غزارونه ورکل چې وینې تیروانې شوې.
ډیر خپه پریشان حضور پاک کوړتنه. نو دا حمزه رضی الله عنه ترو دا هغه یو وینځې دا حالت ولیده. نو راغی نو د حضرت حمزه صاحب ښځې ته وې یاره وینن خو محمد سره ډېر لوی ظلم وشو صلی الله علیه وسلم. ابو جهل وره ډېر وو او وینه ترې روانې شوې. هغه ورته غږ هم نه کو. پیغمبر علیه السلام ته دې وخت کې د الله د طرف نه اډر و چې څوک تا سره او صحابه سره دې هر څه کوي نو جواب به م نه ورکوې بدل به م نه لې هېڅ به نه کوې ډېر تکلیف یې ونه ورکې. نو چې حمزه ښکار لتلی و حمزه رضی الله عنه دې وخت کې لا مسلمان شوی نو نو چې راغې نو د پیغمبر علیه السلام چاچی و د ده ښځه هغې ورته وی حمزه وی نن خو ستا هغه یتیم رواره چې دی دا هغه مړ ورور زوی دی د عبدالله دوی محمد سره ډېر لوی ظلم شوی دی. ښځه ورته وی هغه څنګه یاره وی دومره ظلم ورسره شوی دی چې دوستان خو څه کې دشمن به هم پې دړ دیږي دشمن به هم پې دړ دیدلی. ښځې وایه څه چل شوی دی؟ وی ابو جهل نن ډېر غزارونه ورکړي دي دومره چې وینې ته وبی دی. وی ښه بس هغه د ښکار هغه لیندې لاس کې واغېشته اړو کېنه ناسته والله که اوبوس کم ډوډۍ وخورم تر څو چې مېره د یتیم رواره بدل نه اغېشتې. نیغ لاړه ابو جهل مرګرو سره هم هغه د بیت الله خوا کې ناست دی او هغه د لینده لرګي یو چت کو ابو جهل لی دی سر لره وبرو او داسې وډبه او داسې چې سر یې وله مات کو وینې په ابو جهل را ماتې شوې. او ورته وی وی تا تا څه خیال دی چې زما یتیم وراره دی رده څوک شته نه د دې دونه بې وسه شو بې کسه شو چې ته به وی د هغه خپل دین ستا خپل دین کار دی څه دی او زه د دې وراره حمایتي ما ځکه لاس کې دې څه زوري را پاسه. داسې وشلقه ابو جهل چې وینې ته روانې کړې چې کور ته راغې نو پیغمبر علیه السلام ته وراره وی بدل مې دله واغېشتو تا نه وینې بیولې وی ما تېره له زیاتې وینې وبیولې او سر مې ولا مات کو ټول وجود یې د وینو شور پور دی. خوشاله شوې حضور پاک وته سمې هغه غریب اقوا سره خپلې وینې پاکولې وې تر په دې نه خوشاله کېم. حیران شو وی پس خوشاله کې وی په دې خوشاله کېم چې ما سره مسلمان شو کلمې شهادت وې ما که خوشاله ده ما بدلې مالا ذو الله را لګلم دل ليظهره على الدين كله چې دا دین په نورو دینونو غالب کم. نو ما ته بسوک کنزل کای سوک به می وهی سوک به می شړی سوک به یو سوی سوک به بل سوای نو ته به ما د چا چا نه بدل اخلي زما جون خوم دقه دی اوس زما جون کې اوس دمه نشته آرام نشته سکون نشته زما جون ټول د دقه قصو سره او د والو د وشتلو سره دی. سوک به می پکانو ولي سوک به می کنزي په دې نه خوشاله کم په بدل په دې خوشاله کم چې زما دا کلمه ومنه الله یې ومنه. وی خر واره په دې خوشاله کې وی وی خیراته کلمه حضرت حمزه کلمه شهادت وی خدای مسلمان کې. ابو جهل خدای وساتو خدای هلاک او دومره سخت ظالم چې یو ځل دومره ظلم وکړ چې د خپل کوسي مخ ته پلار کې کویو کناو هم د شپې پټ پناو کرانو چې څوک خبر نشي او داسې کوي او کنو ظالم بچی چې دنه جاور کله کده خون پشانته دنه ولا خېټه جوړه کړه جاورې کو او سره ولا تنگ کړو. مطلب یې دا چې دې کې څوک ور پریو دي چې تیرا و نزی او د پاسه په نری نری سانګي کې خو دې او د پاسه په خوره واچول چې چاته پته و نه لګي. دا د پیغمبر علی السلام د پاره یو لټ جوړ کړه لټ او ځان یې د قصته نه جوړه کړو. نو د حضور پاک مبارک عادت خو به دا و چې څوک به بیمار و که کافر به مونو تپوس ته بیته د قصته ځان نه جوړه کړو چاته وي ورشه محمد خبر کې صلی الله علیه وسلم ما ورته مه یادوې خو خبرې کې چې نه جوړه دی. نو چې راځي نو په دې لاره کې دې کوي کې به وغورځېږي نو بس پکې به ختم شي. نبی علیه السلام چا خبر کړ چې ابو جهل بیمار دی نو حضور پاک له خو خدای خو ډېر ښکلې خوی ورکړي. قران وی انک لعلی خلق عظیم تعالی خدای لوی خوې درکړی دی عظیم خوې. نو چې پیغمبر علیه السلام راته د کوی غاړې ته نږدې شو نو جبرئیل ول راغی مزه ای ولی وی دا خو تا ته خوره ښکاري خو لاندې چختی بندگی پکې پروزه او داسې نا تا ترین کوی دی دروتو انتظام هم نه کیږي.
مزه. نو حضور پاک واپس شو. نو چې واپس شو نو ابو جهل ته چوي چې خوراغي خو نیمې لارې نه واپس شو. نو بس دو خدای ړون کړون کی بعضې وخت الله بعضې وخت یو انسان څه کی ړون کړون کی هغه دغه ته چاوي ملا جرګک ته ملا جرګک چې دی نو دی اوبه معلوموي. سلیمان علیه السلام به ځان سره ګرځاو چې ما ته اوبه معلوموي چې دلته دومره اوبه دي او دلته دومره اوبه دي ځمکې لاندې اوبه معلوموي قرآن شریف کې راځي. نو ملا جرګک تاسې د مثال دی ملا جرګک ته چاوي وي په ځمکه کې لس فوټه او شل فوټه لاندې اوبه یې نه او وایي چې ښکاري د تا لټې ښو دي لټه پخوا به د خلکو دا کورکوړې نیولې نو لټ به یې ورته ښو دي پخوا د پدم په دې وطن کې دا کورکوړې ډېرې زیاتې وې او خصوصا د دې لونو په وخت کې به دا کورکوړې ډېرې راتلې. نو موږ هم واړو دې خلکو به ورته لټونه ښودل نو هغه لټ به داسې جوړ کړ چې هغه به یې په شګو کې پټ کړ او صرف دانه به بر ښکارېده چې کورکوړه به راغله او په هغه ځای به کېناسته نو لټ پهپې راتو شو نو ګیره به شوه. نو ورته کورکوړې ته وایي وایي لس فوټ او شل فوټ په ځمکه کې لاندې اوبه اینې او چې ښکاري درته لټې ښو دي نو د شګو نه یو انچ لاندې نینې او ته څه وایي او ته عجیبه خبره کوي وایي دغه مې خدای پوره کړي دغه مې الله پوره کړي نو لنده کڼه شم او پی نه شم نو چې ورشم ټس را نه وباسي. نو ابو جهل ته چاوي یا خو راغې تپوس ته دی خو د دروازې له راورسېد واپس لاړ نو ده ورمنډه کړې بس ړون کوڼ شو اړو پوی نه شو ورمنډه یې کړې چې ولې لاړو پرېږد آواز ورکوم چې راځه راځه ده ما تپوس ته راغلې راځه خو چې ورمنډه یې کړې نو پوی نه شو نو مکه خپل کوی کې ورپرېوته. عبدالرحمن بابا وی کنه وی کوی مکه نه د بل سړي په لار کې چېرې ستا به د کوی په غاړه لار شي بل ته کنده کنه نو خدای به دې پکې وغورځي نو حضور پاک ته کنده کدوله نو پکې وغورځي نو چې پکې وغورځېده اوهو دا څه شو نو خلک راتلل رستې نو رستې چا شو هغه خو د خپله یو لوی دغه جوړ کړی و یو لټ جوړ کړی و هغې خو سر تنګ و او ویښې لاندې نه پلنو او چې کومو مزدورانو کار وکړو هغې خو دې په پوړې درمپایا راوختل او درمپایا مړه اوچته کړه اوس به راوځي څنګه نو رسۍ به یې ښکته کړه نو رسۍ چا رستې شوه خو چې څوک به په غاړه به بور پرېوته غاړه به نوره مور پرېوته هېڅ انتظام نه کېده او دوی مړ شوم پکې دننه چغې وایي نه رسۍ کې باندې راوځي ځکه غاړه داسې تنګه وه نو دننه خېټه وه که نه نه شو رستې نو ته ظالم په خپل آواز وکړه وی محمد راولی بغیر د هغه نه مې بل څوک نه شي راوستی صلی الله علیه وسلم. نو حضور پاک ته چا راشه هغه سړی کوی کې پروت دی څه چل وسره وکړه یاره خو د دواړو جهانو مبارک سردار که زه وې که نه مې خورهکه چل وسره کوم نو ما به ورسره سم چل کړی و د یو څو سسکورې به مې دا غاړه والې وه چې ودرېږه چې په دا کوی کې دې خاخ کړم یا غونډ دا بشیر جان مې پې ورغورځو ورګه چې سم برابر شي. نو نبی علیه السلام مبارک ورته ودرېده وی راو دی باسم وی خدای د پاره وی په دې شرط به دې راو باسم چې ایمان به راوړې داوس ایمان راوړې نو دې لاس باندې دې راو باسم دا لاس در ښکته کوم او په دې لاس کې دیني سمبار دې راو باسم او که ایمان نه راوړې نو تکړه شه وی راوړم وعده ده. نو رسول الله مبارک لاس ورخته کړ او چته کړ او یو روایت کې راځي چې رسې ورخته کړ او پاغه یې راو زرا وې وسپار طریقه چې یو معجزه شو د حضور پاک یو معجزه شو نو چې راوې وست وی شا وس کلمه وای کنه وی را وړي غړ جادو کوي لوی جادو لري چلیږي به نه مانا اغه ابو جهل چې د حضور پاک نه فرمایشی معجزه غوخته ویلې دلې چې او دا معجزه خود د پیغمبر شتا وې نه منلې بدر کې خدای داسې مردار کا داسې رونی و چې چې ایسو بچی او ټولته او تختیدل بدر کې مردار شو. عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه وای وی حضور پاک فرمایل چې را سوک بلال شي چې د ابو جهل حال مال راوړي ځکه دا عفرا زامنو وی چې موږ وجلې دي نو وی ما وی چې د الله رسول زه ورځم نو وی ورلم نو د کافرانو لاشونه پراتو نو مې اړول راړول نو د ابو جهل لاش پکې راووته نو وی دې داسې و چې یخ شوی لاس پوی کار نه کو خو بس
قریب الموت و قریب المرگ. نو یو وخت کې مال یو سپېړه را کړې وه، نو مې چورې کا خپل بدل خو دې مخکې علم، نو په دې سینه مې ولا یو خپل مضبوط مضبوط ټوپ مې ولا په سینه وو. نو یې ماته وایي چې دا پلان کې زوی کنځلې وکړل. څوک مې چې زه خو عبدالله ابن مسعود یم. نو سوی هغه وخت قبر ډېر خطرناک شی دی، وایي په سینه لاس کېښود، وایي دومره غټه سینه به د بل چالي دی. وایي ما ورته چې سینه دې پرې ده غټه ده او که وړه ده خو سره ده نه پرې کوم. وایي څه پېکې؟ ما وی نبی علیہ السلام لیوڑم، قبر ډیر خطرناک شی دی. وی ښه چې پریکې نو دا دې ویخ کې پریکه دی سینې سره، چې زما سر په نورو سرونو کې پروت وي نو د سردار سر به ښکاري. ګوره قبر ته وی مې چې دار باندې پوره کوم، خو دا تپوس ته نه کوم چې د حضور پاک متعلق دی اوس څه خیال دی؟ اوس خو دنه ملګري ټول مکې ته وتښتېده او دقه سر دنه پرې کوم پرېدم دې نه، اوس دې څه خیال دی؟ وایي ما ته وایي په هغه خپلو خدایانو یې قسم وخوړه، وایي چې په کوم ورځ نبی علیه السلام د پیغمبرۍ دعوه کړې وه او په هغه ورځ مې څومره بدی شو اوس مې هم هغسې بدی شي. دا سپېرو په زړه چې مهر جباریت ولګي که نه. یو حدیث پاک کې راځي، نبی علیه السلام فرمایي په ترمذی شریف کې دا حدیث هم دی چې یو انسان ګناه وکړي نو پړی یو داغ پیدا شي، دا د ګناه د وجې نه. نو که دې توبه وباسي او استغفار ووایي نو دا داغ دې خدای ختم کړي، او که دې توبه ونه باسي استغفار ونه وایي نو بیا ورپسې بله ګناه وکړي نو داغ لږ نور زیات شي. نو که بیا توبه وباسي استغفار ووایي نو دا زړه ولا خدای پاک او صفا کړي، او چې توبه ونه باسي او استغفار ونه وایي نو داغ پاتې شي. نو چې بیا ګناه وکړي نو دا داغ پر رورو زیاتېږي، بیا ګناه وکړي رورو زیاتېږي زیاتېږي، نو دا اړی تک تور شي تور. ختم الله علی قلوبهم، بس خدای ولړه تور کو. خو خدای قصدن چا سره ظلم نه کوي، خدای په چا زیاتې نه کوي. الله پاک دا اړه تور که دا داغ یې ولګو، خو د چا د وجې نه داغ ولګو؟ د ده د ګناه د وجې نه. کلا بل ران علی قلوبهم ما کانوا یکسبون، چې دی کوم ګناه کوي دا غی ګناه د وجې په زړه داغونه پیدا کیږي او زیاتیږي زیاتیږي. نو چې لته تک تور شي د ګناه د وجې نو بس بیا دی بس مهر جباریت دیتا وي لتور شو تک تور. دا لته چې دا دین او دا علم کما لاره و نو هغه لاره بنده شوه. نو دا ابو جهل لتور وړو، نو سر مې ته پریکو او حضور پاک ته مې مخکې وغورځاو او ما وی هذا رأس عدو الله ابي جهل، دا الله رسول دا د خدای د دشمن دا ابو جهل سر دی سر. نو د مارونو خبره مې تاسو ته دې خبرې پورې کونه. د پیغمبر علیه السلام معجزه، نو معجزه دا د حضور پاک د پیغمبر علیه السلام د پیغمبرۍ دلیلی دلیل او ډېرې زیاتې معجزې د نبی علیه السلام مبارک کاره شوې دي. دا د نورو پیغمبرانو وي، خو یو څیز دی د نورو پیغمبرانو ډېرې معجزې وي، خو چې هغه پیغمبر تللی دی معجزه مو سره تللې ده. او د حضور پاک یو څو معجزې داسې دي چې که هغه تلیم دی نو شته معجزې شته. لکه زه به یو مثال درکوم، د موسی علیه السلام په زمانه کې جادوګر ډېر زیات، هغې به جادو کاو، د رسو نه به ماران جوړول او د کونټۍ نه د لرګو نه به ماران جوړول. د سحر لوی رواج و پکې او خلک د سحر نه مجبور و، ساحرانو له به پیسې ورکولې، دولت پې ول ورکو. نو خدای پاک د موسی علیه السلام په لاس کې داسې معجزه ښکاره کړل چې د زمانې ټول جادوګر توبه ګار کړل. موسی علیه السلام چې کله د فرعون دربار ته ورسېد او ورته وی چې موږ دواړه زه او زما ورور هارون علیه السلام د خدای پیغمبران یو، نو هغې ونه منه. نو موسی علیه السلام ورته کونټۍ وغورځوله، د هغې نه یو اجدها خامار جوړ شو. چې اجدها خامار ته جوړ شو نو فرعون منډې کړې، اوهو خدایه دا څه په جنجال وړېدو، دا شیخ خو لره اوچته نه کي، هله موسی شی نیسا کونټ مار لونیسه، غواړی په موږ پسې راغی.
دمو بعد تفسیرون لیکلی دستونه او شو او سو کوئی او یاو شو سو کوئی او یا زارا نا ما بی چاش میره لی دی دستونه با چاش میره دیسا لکه مطلب داره چه دا یاره نا پسلی خام خواد دستونه لگی آه سوک سلو نیم سوا یاده و سوک شپک سوا شو با سوا چا کاپی او قلم را غشتی رو شمیره لی دی یوری که ولی شمارو نو دا دی مقصد دی چه دا سوک وی دستونه نو عموما اسم پختو پختو که جی سوکو یاری گله که پرتو گوله و گوره وی دا یو مقوله گونده دا او سوکو یاله که دا خو بڑیر دستونه کلی نو ابو موسی علیه السلام کونته رو چه تک نو آقا وی چه دا خو جادو دی وری که جادوگر دل را گوندو نو موسی علیه السلام و مخیار وی را گون که نو دا اختر روز بانده یوزه که با پا مصر که میله لگه دا او غیل با دا باندو دا یوزه بلزه خلق پده لوی تعداد که رات لل ای موعدو کم یوم الزینه دا غیب دا روز بانده شوا او فرعون پا طول خار و علاقه که اطرافو که کسان اولی گل وی چه سمر جادوگر یه راشه نو جادوگر یه را گون کل مصر خود جادو دیو او سم مصر که جادوشتا او طولو تبتوی خاک مونگ دا موسا دا لپل که بیا بسی وی زما با داسی نزدی ما تا چه زما دا اسمبلی و دا مجلس شورا ممبران بایه با دیر اخرا اگوی رالل او دنیا را غلی دا او اگوی کونته او رسه پا میدان و غرزولی اگوی نماران جور شولا قیدل فیضا حبالهم وعيسيهم سنگذي يخيلوا إليه من سحرهم أنها تسعى فحقيقت كي تماران نو جور شوه خصد نظر بندی غند چلے کلو نو بڑا قیدل نو خلقو یو گورا او قرآن وی وجاؤو بسحر عظویم ری جادوی غرداؤ قرآن وی ری جادوی پیش کرو تر دې حد پورې چې د موسی علیه السلام لکه میره پیدا شو چې خدای دا خو ار یو جادوګر راځي او کونټه غورځي ار یو جادوګر راځي غورځي دا غي نه خو بلا ماران جوړ شو دا بس کیږي الله او ته پام کا غوري و نه یریږي فکر مکه کو مونږ دې مرګري یو کونټه دې غورځوا چې موسی علیه السلام څنګه کونټه غورځول دا غي نه یو اجدها خامار جوړ شو او داسې خامار ته جوړ شو چې هغې هغه څومره رسی وکړو لرګونه ماران جوړ کړي وو الواقع یې تېر کړل خېټه هم غټه نه شوه بس جادوګرو خو پوه شو ګوره مولا مولا پېژنې ناتخوان ناتخوان پېژنې جادوګر جادوګر پېژنې بس هغې خو پوه شو چې دا خو جادو نه دی بس د هغې پوه شو چې دا خو د خدای پیغمبر دی ټولو په یو ژبه وې چې زموږ د موسی او د هارون پرب ایمان دی ټول توبګار شو دا معجزه وه د موسی علیه السلام او سیبه لاس به دی دغه کې ومنډه دې ترخ کې او چې رو بهیې سو دې لاس نه به یې لکه د سپومۍ رڼا تله لیکن چې موسی علیه السلام لاړ معجزې هغه سره لویې معجزې وې ګورې معجزه خو د پیغمبر د پیغمبرۍ دلیلي غټه معجزه ډېر خلک په دې معجزو خدای مسلمانان کړل موسی علیه السلام جلیل القدر پیغمبر و خو چې موسی علیه السلام د دنیا نه لاړ هغه معجزه هم لاړه بس اکونټه یې وروسته وه خو د هغې نه چې مار نه شي جوړېدی حضرت عیسی علیه السلام زمانه کې د حکیمانو ډاکټرانو لوی رواج و ډېر لوی طب و نو د زمانې لوی لوی حکیمان به و او لا علاج بیمارو علاج به کېده لیکن د دوو بیمارو علاج چاله نه ورته یو د برګي برس او دویم چې کم سړی لون دی لون اوس هم د دې علاج نشته حضرت عیسی علیه السلام له خدای داسې معجزه ورکړه چې کم سړی باندې به د برس او د برګي مرض او لاس به پراخ که خدای به جوړو او چې کم سړی به لوندو بلکې پیدایشي لوندو دا لږ خطرناک لون دی چې په سترګو به لاس راکړه نو خدای به جوړ کړو او دا خو لا وړې خبرې دي چه برس والا اولون جوڑه دل دی پا قبر بطا او چه ملی تا بیوازو که قوم بیزن اللہ نو ملی ممجم دیشو دل حد نبرو بط نیغ باود رید دا غٹ موجزه وی و چه موسیٰ علیہ السلام لار نو موجزه مرسر لار ختم دا دا غب پوره وی دا غا نپس دا موجزه نشت صالح علیہ السلام دا غا دا موجزه و چه خدای و لو خوار کرده و دیتی مطالبه کرده و قوم کافر بچو دا سے مطالبہ کولا چی دا خیرت پیدے پکے دے مرد دنیا ہوا چی مونگ لدا سے یو اخا دا رو باسا چی مونگ لپیر آکے
ډیر خدای نو خروته نو خې به دومره پې کول چې ټول به پې مړېدل کېناستېدل به لشله به نو چې داسې وښی چې پې ډېر کوي نو خوراک به هم ډېر خوري که نه په ارامې غوا خو پې ډېر کوي خو خوراک ته هم ټینګېدل ګران دي د هغې خوله نه ودرېږي د خوراک نه یا د چیلې او د غوا په نسبت میخه پې ډېر کوي نو خوراک هم ډېر خوري که نه نو هغې به خوراک هم کو او اوبه به هم څکلې نو یو ورځ یې والا مقرر کړه چې په دې ورځ به تاسو د چینې نه اوبه نه څکې دا بس کې او دې پلان کې علاقې ته به تاسو سارن له څاروي نه بوځئ چې دا پکې سارېږي نو په هغوی بده ولګېده چې دا والې نو هغه اوښی زخمي کړه نو خدای پې عذاب راوسته دا معجزه د صالح علیه السلام معجزه صالح علیه السلام لال معجزه هم ختمه شوه عیسی علیه السلام نه دې مطالبه وکړه یو درستخان د خوراک په کار دی ما نه وي دا چاټیان خېټور هلکه سمه معجزه د اخرت وغواړی سپېره بچو نو درستخان هلته ستاتی ربکا دا ستا خدای دا طاقت لري چې یو درستخان په مونږ نازل کې او ډوډۍ پې پرتی او خوراکونه پې پرتی او مونږ یې خورو خبیس بچو سمه معجزه وغواړی د دین وغواړی د اخرت وغواړی د جنت ته پیدې وغواړی نو څوک د اوښې پې غواړي څوک من او سلوا غواړي او څوک دغه غواړي درستخان اس ظالمانو سم شی غواړي وی نه نه دا څنګه خدای دی چې دا کار نشي کولی طاقت یې شته که نشته الله ته یې سوال وکړو خدایه دا معجزه ښکاره کړه نو څه چل به مخلوق خو هغه زمانه کې کم و که نه دی به راغون شو نو یو سپینه وریځ به راښکته شوه د هغه سپینې وریځې په میاس کې به درستخانو نوریاز به ځمکې ته راورسېدله نو درستخان به دوی لیده نه نو بیا به تیوریاز ختمه شو او درستخان به په ځمکه پاتې شو نو په درستخان به سو لوی کب به پې پروت و غټ رویت کړی لوګی به تې خته او ګیر چاپېره به تې د دنیا ترکارۍ او غوښې او مېوې پرتې وې په پلیټونو کې نو دی به ورته کېناستل نو ښه ده بسه به وواله او به یې خوړه نو چې ښه به ماړه شو اخوا به شو نو بیا به وریځ راله درستخان به پکې پټ شو نو بره به وخاته نو موسی علیه عیسی علیه السلام ورته وی چې ګوره یو کار وکې اسې نه ذخیره اندوزي ونه کې په جیبونو ګوتو کې پټه نه کې دا کار ونه کې نو هغې وی خو د خبیث بچي و نو هغې وی چې دا چرچته کېږي نو چې څنګه بیا خوړه نو غلې غوندې به هغه زمانه کې خره چې د پلاسټک دا ګوتې نه وي اوس خو ښه دی چې پردي واده لدي دا سره د پلاسټک ګوتې وړي سړي دومره روجې نه خوري لکه ښه دی چې خوري او خوري نه کور ته وړي داسې ده که نه یو خو ښځو کې دا یو مصیبت دی خفه کېږي دی نه بلکې په سنتو د عملو کې چې پردي واده لدي ټول د سیل مې واړه سلیمان بچي ځان سره بوځي او لرې به وادي چته لرې او د دې لور به چېرته په هغه دغه کې وادي په پېښور کې او په یو ځای بل ځای به وادي په هغه باجا بامخیل او سوابی کې او وی بچې ټیلیفون نن سبا خو موبایل شته بچې د کاکا د ماما د ترور د زوی دی واده دی او ګوره ټول راځی نو هغه هم خپل بچي ټول راولي او دې مور پسې خپل بچي سکول نه ورته چوټي کې او د سیل مې په واده ورشي او چې په واده ورشي لومبه غوړې راشي نو پلاسټک ګوتې راوباسي مخکې نه ولا تیار کړي پکې غوړې ورواچي دا په شریعت کې ګناه ده ګوره یا تاسو زه پوهېږم زه خو ورته ګوره واقع بیانوم خو دا واقع په رڼا کې راته د دین مسلې بیانوم یا تاسو پې پېښې په دې باندې چې واده له دې یو کس وغواړي یو ورځه چې د دوو د ته وایي دوه ورځه چې د ته وایي ټول کور راشي نو ټول ورځی بیا او که یو سپینګیري ته وایي چې ته به واده له راځې نو هغه سره نوکر یا ډرایور تلی شي که دې ورته یاد کړي مې نو تلی شي ولې ځکه هغه کوربه ته پته چې دی یوازې نه راځي دې ته دلالته نه ځنه وایي هغه ته پته چې دی بغیر موټر نه نه راځي ډرایور به وسره وي هغه ته پته چې دی بغیر نوکر نه یا دوی نه شي ګرځېدی نو او سره پکې خیر دی تلی شي او چې ډوډۍ له لاړ شي نو کور ته به نه وړی دا دې ته اباحت وایي تملیک نه دی دا چې څومره خوړی شي وخوره کور ته به نه وړی البته که هغه درته وایي چې ځان سره یو سه یا د لپه بند کی نو بیا له خبره ده بیا وړی شي نور چې ډوډۍ له دی وغواړي نو کور ته وړل په منه دي په شریعت کې دا ګناه ده ګوره وروڼو د دې مسلو نه ځان لږ خبر کې حلال او د حرام ډېر خیال ساته
په حرام خدای ډیر خپه کیږي. او رسول الله مبارک فرمایي وی کوم غوخه چې د حرام نظرغون شي بس اور وسره مناسب دي چې اور یې خوري. نو حرام نه ځان ساته. بعضی سیز معمولی غوندي شبهه پکې راشي او حرام بشي درته او طالب لوی تاوان د آخرت درکې زمون خلک ته ځان نه ساتي. نو یو په دې ودونو کې دا خیال ساته دا ډېر بې مصیبت دی. نا بللې موادله بالکل نه دی. په دې پېښور کې دا جنټلمینان نه دي. جنټلمین پېژنې دا کبال کې چې د لسو روپو پتلون اغوستي کبال کې د لسو روپو پتلون د شلو او د لسو شلو روپو کوټه چولی او د پنځو روپو هغه تورې چشمې چولی او کونټه یې لاس کې اخیستي. دا نه لوی سیکرټري جنرل جوړ کړي. نور غریب له اردوم نه ورځي خو شکل جوړ کې بوټان پالش کې او د اتوار پرس په شادي حال مفتو کې وردن نشي. هلته خو شادي حال کې ډوډۍ وي کړ په شادي حال ورشي داسې شکل یې جوړ کړی چې هغې ورته نه سلوټ کوي سلام علیکم. زوی وایي د پلار به مې میل بای او پلار وایي د زوی به مې میل بای. او هغه داسې شکل جوړ کړی خو پوره پولیټیکلي جټ ښکاري. هغه سیکرټري جنرل ښکاري. هغه ته څوک ویلی شي چې تا کاډو خایه ښه مزیدار لاړ شي ډوډۍ وخوري او وښکو باندې جبه ومږي وروځي په خېټه لاس راکاږي بیا په بل شادي حال ورشي بیا په بل ورشي. دا ډېره لویه ګناه ده او جرم دی. اکثر په دې ودونو کې موږ ته خلک وایي یاره چې موږ خو د څلورو سوو کسو ډوډۍ بندوبست کړو خو شپږ سوه پې راغلل. موږ خو د څلورو کړو اته سوه پې راغلل. نو دا اته سوه د اسمان نه شیطانان خو نه راکوزېږي چې هغې یې خوري. دا بې دعوته خوري بې دعوته پردی ډوډۍ تلل دا په شریعت کې ګناه ده. دا ناروا دی او حرام دي. دله بالکل نه ورځي چې دعوت دله څوک در کې نه ورځي به. نو هغه عیسی علیه السلام ورته وایي چې خورئ دا شی خو ګورې ذخیره اندوزي به نه کوې. نو دی به غلې غوندې د جیب نه سامان راوویسته ټوکړه موکړه او د هغې نه به یې شیدونه راواخېستل به پکې وتړل او تختول به یې کورته. نو خدای ورسره څه چل وکړه؟ الله ورسره دا چل وکړه چې بیزوګان او خینځیران ته خدای جوړ کړل. کولی شي که نه شي کولی؟ اوس هم زموږ د دې خلکو نه جوړ کړی دي خو ظاهري نه باطینی. باطینی ګورې دا ټول ګند دی. ګند څوک چې د خدای نه لرې دی او د الله د رسول نه لرې دی. زما دا خبره چې اورې نو خدای دې پیدا عمل توفیق درکړي. کوشش کوي ورونو چې عمل پې وکړي. عمل ډېر ضروری شی دی. یوازې په دې کار نه کېږي چې په یو غوږ یې واورې او په بل یې وباسې. او یاره ملا صاحب ډېر ښه تقریر وکړه والله که په دې صفت کار کېږي اله به کامیابېږي. تاسو زه ځان هم یادوم زه او تاسو به اله کامیابېږو چې دا زه سویم په دې مونږ عمل وکړو. عمل نو خدای په لږو خبرو چې د عمل وکړو نو ډېره لویه خبره ده. او که دې پنځه ګنټې تقریر نه واورېدل او عمل دې پې ونه کړو تبه ده. نو دا معجزې د هغې پیغمبرانو وي چې لاړل معجزې ختمې شوې او د حضور پاک مبارک باج معجزې د هغه د ذات سره تعلق لرلې. لکه د ګوتو مبارکو نه به اوبه بیدلې. ګوتو نه به نه بیدلې. دا اسې مونږ خلک وایو. داسې نه وه. یو موقع کې یو موقع نه په ډېرو موقعو کې اوبه خلاصې شوې وې صحابو ته تږې تنده ولګېده. نو رسول الله مبارک به د لاس مبارک په اوبو کې کېښو. نو صحابه وای وی د دې ګوتو په دې میاس کې به اوبه داسې راخوټ کېدلې لکه د چینو په شان دی. اوس دا معجزه وه. دا د رسول الله مبارک سره وه چې هغې لاړل دا معجزه ختمه شوه. دا هغه د صحابو نه یا د بچو د لاسونو نه مینځ نه اوبه نه دي راوتې. یا داسې نور هم ډېرې معجزې شته. یو سفر کې یو صحابي وای وی اوبه نه وې. نو رسول الله مبارک یو څو صحابو ته وایي چې لاړ شئ او اوبه وګورئ. ځکه ګیر چاپیر اکثر دا غرونه مرونه په دې سفر کې د غر شاته به چېرته چینای وایي چې موږ لاړو نو په لاره کې یو ښځه مخې له راغله. نو ښځه په اوخه باندې ناسته وه او د اوخې نه یو خوا یو مشک اویزان دو بل خوا ته مشک اویزان دو مشکونو کې اوبه وې او ښځه میانس کې ناسته وه. نو دې صحابو دې ښځې ته وې ودرېږه وې درولا وې اوبه کم ځای دي دا مشکونه دې کم ځای نه راډکړل مونږ ته دې وخایا چې مونږ هم لاړ شو کنه. هغې ورته وې پرون دې وخت کې د ګودر نه را روانه شوې یم. یو شواروز مې شو عربو کې اوبه ډېرې ګران دي. پرون دې وخت را روانه شوې او وې خلک سړي مې نشته بار دي نو دا اوبه ولا زوړم. نو بس هغې هغه اوښه د پړي نه ولي مو نبي علیه السلام له ښځه اوښه بوتلل وې صاحب دقه ښځې سره دي مشکونو کې اوبه دي او دا وایي چې یو شواروز اوبه لري دي
نبی علیہ السلام اگر خزی توی را کشا پا قلار پا طریقے و توی کشوا او و توی خپکے گا مستو بنکمو خمونگتا جت تے اگر وی نما نکم وینو جسم خوخی نو حضور پاک دا اگر مشکون خلی اکولا اکلی او بیت راگشتے سمرا صحابہ چی اٹول سیراب شو او صحابہ سر چی سمرا ساروی وغی مسکلے او صحابہ سر چی سمرا مشکون ام ڈک شو خدی تیوے خدی ورستاو با مونگ ندی کمی کڑی مونگ لخدی او برا کڑی اللہ را کڑی بلکہ صحابہ وی وی اگا مشکونا چی کلی تی او برا بیلی سلام را استلی نوی دوم را ڈک نو لکا روستو چی سمرا ڈکو نبی پیغمبر علیہ السلام صحابہ تا وی دی خدی نمونگ تا خدی او خیر رو رسو نو دی لسا تو فرا گونڈا کے نو آغی والا سامان جامع جوڑے ستوان کجوری چی سو ارا گونڈ کل نو یو غوٹے والا کلکو تلالا نو خدی پا اوخ سورک لوا غوٹے و تا مخ کے خوا دا خدا خوش آل شوا چی کلی تلالا نو خلق ورطوی تا خونن لیٹ شوی پلان کے وی او لارا کی او سلی را باندی پیخ شو وی ما و تا کتل او زمان و بوسر لو بٹوقی کے دلی دوم را او بد مشکونو نواتی که دا حد نوتی او بیا دا ما مشکون آغا تی ڈک جی یا رو یا خدا آغا دا آخر دمانی پیغمبر دی رشتونه او یا غد جادوگر دی وی دزمک و اسمان میانس که ردن غد جادوگر بل نشتا او یا داد پیغمبر دی نو صحابو چه بردی پا علاقه را تلل او جهاد بے کو نو ردی نگیر چاپی را بے جهاد کو دا دی خد قوم تا بے غگ نکو نو دی خد یو دل دا قوم را غن کو بی تاسو پوی گے دا صحابہ رازی او گیر چا پیر پنور علاقو کے جہاد کئی او منگ تا غگ نہ کئی دا قصدن منگ پری دی اگر دا ما دا ابو اگر شیع پڑکے پروت تے نو ایمان پہ نہ روڑو نو دا خزی سر طول قوم او درے دل او طول لارلو پر رسول اللہ مبارکی ایمان روڑو نو بہر کے معجزات دا حضور پاک دغو و اگر دا غی دا ذات سرو خو یو لویا معجزہ دا نبی علیہ السلام مبارک اغا دا غی پا جندم و اسم دا بیا بمی چی اغا قرآن شریف تے قرآن شریف دا حضور پاک پا موجداتو کی غٹا موجدہ دا علمی موجدہ دا علمی او دا پیغمبر علیہ السلام پا زمانہ کی موا او اسم دا او بیا بمی انشاءاللہ